د خبرونې دوام ته ستړي مشي د کندوز په د شترچی ولسوالۍ کې د برید په اړه د افغان حکومت د پلاوي موندنې د ملي امنیت شورا ته رسېدلې او په اړه یې تحقیق دوام لري. اوس جمهور ریاست د دغه راپور او موندنو په اړه یوې عمومي ارزونه کوي چې وروسته به د اپریل د دویمې نېټې د دغه برید په اړه نتیجه اعلان شي. د افغانستان د دفاع وزارت وایي د کندوز ولایت په د شترچی ولسوالۍ کې د اپریل د دویمې نېټې د برید په اړه د حکومت تحقیقات لا بشپړ شوي نه دي او ډېر وخته اړتیا لري. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستو د همغږۍ ادارې یا یوناما د دوشنبې په ورځ په یوه راپور کې پر افغان امنیتي ځواکونو انتقاد کړی چې د کندوز په د شترچی ولسوالۍ کې د اپریل د دویمې نېټې برید یې د ملکي تلفاتو د مخنیوي په برخه کې د افغان حکومت د وړتیا په اړه پوښتنې راپورته کړي دي. د یوناما په خبره د دوی راپور د هغو څه باندې نویو مرکو پر اساس جوړ شوی چې د قربانیانو د کورنیو عیني شاهدانو دولتي چارواکو او روغتیایي کارکوونکو سره شوي دي او دغه راز په کندوز کې د دریو لویو مشورتي ټولنو هغو راپورونو له مخې چمتو شوی چې په سیمه کې د حقیقت موندونکي پلاوي د ماموریت پر مهال لاسته راغلي دي. د یوناما د راپور له مخې د افغانستان د وایي ځواک هیلیکوپترو په راکټونو او درنو وسلو د شترچی په لغمانی کلي کې یو مذهبي غونډه په نښه کړې چې په نتیجه کې یو سل اوو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د یوناما په خبره په دې پیښه کې د دیرشو ماشومانو وژل کېدل د احتیاطي او د بشري نړیوالو قوانینو سره سم اقداماتو په برخه کې د افغان حکومت د درنوي په اړه پوښتنې راپورته کوي. د همدې موضوع د لا بحث لپاره سره دلته په سټډیو کې میلمه دی د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی محمد انور سلطانی صاحب. تاسو ته هم ښه راغلاست وایو په خپرونه کې. ستړي مه شئ. ډېره مننه سلطانی صاحب. که د پیل پوښتنې ته راشو، څه باندې یوه میاشت وړاندې د کندوز ولایت په د شترچی ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو لخوا د دستربندۍ په مراسمو باندې هوایي برید وشو چې د دغه برید په پایله کې ګڼو خلکو ته مرګ ژوبله واوښته چې د اغزي د خلکو په باور باندې عام وګړي هم پکې وژل شوي دي او دغه راز د طالبانو ادعا هم کېږي چې د دوی یو شمېر قومندانان هم پکې وژل شوي دي. لا ډېر وخت وشو تر اوسه پورې د دې برید نتیجه نه ده روښانه شوې. دفاع وزارت اوس ویلي دي چې لا هم وخت ته اړتیا لري. دا خبرې د دفاع وزارت په کومه معنا باندې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب اتصال صاحب، تاسې صاحب تخنیکي همکارانو او ټول وروڼو ته چې زما ستا اواز اوري هم ګوري، سلام اچوم. السلام علیکم ورحمتالله وبرکاته. مخکې له دې نه چې په دې مسله راشم، هېواد د انتخاباتو په درشل کې دی او انتخابات د جنگ بدیل دی. د ټولو وروڼو نه هیله کوم چې تذکیرې خپل سټیکر کړي او د دې زورواکۍ د دې مشکلاتو او د دې غلو نه دا نظام او د وطن په نسبي ډول پروردګار خلاص کړي، نو د مرکزونو د انتخاباتو ته دې وروڼه مراجعه وکړي. راځم ستاسو سوال ته. جنابې تاسال صاحب، زمونږ ولس په شکل د اشکالو هم د حکومت لخوا او هم د طالبانو د داعش لخوا په رنګارنګ شکل باندې کړیږي، زوریږي او د ولس د وجود نه په استفاده باندې نه جومات مسون دی، نه دیره مسون ده، او نه هوټل مسون دی، او نه سړک مسون دی. دا یو عام پرابلم دی چې جنګي ډلو د افغانستان د ولس په تقدیر باندې دغه فشار په رسمي شکل باندې او یا په تپل شوي شکل باندې دا راوستی دی، او دا واقعا د افغانستان لپاره، د افغانستان د ولس لپاره د تباهۍ او بربادۍ یو سیګنال دی. جناب اتصال صاحب، دغه جومات کې چې کومه واقع موږ مسلمانان یې، موږ د جومات نه سبق اخلو، د جومات نه موږ د الفبا تورې زده کوو، د جومات نه موږ لمونځ زده کوو، د جومات نه موږ د پروردګار عالم احکام زده کوو، د جومات نه موږ د پیغمبر اسلام د احادیثو زده کړه کوو. د دې نقطې نه طالبان هم سالمه استفاده نه کوي. هلکه ته په دې پوهېږي چې په جنګ کې قرار لري، جګړه کې قرار لري، او دې غونډې ته او دې جومات ته په لسګونو ماشومان راغلي دي. نو د دې نه په استفاده باندې ته که غونډه کې راځي، داسې غونډ له مه راځه. او په حکومت هم دا اوازه چې حکومته سترګې دې ړندې شه، دا د دې وطن بچي، دا خو نه د طالبانو به بندګان دي او نه ستاسې بندګان دي. ته خو چې کله حمله کې ګورې یو کوردینات درکوي، ته هغه کوردینات دا اوس خو هغه اثر نه ده چې د اولسمه پیړۍ ده یا شلمه پیړۍ ده، اوس د یویشتم قرن دغه کمپیوټري سیستمونه چې په لحاظ باندې بمبارد کېږي دا ستا په مخکې راځي. نو چې کله عام ولس ناست وي،
ته باید که دشمن نه چې سل دشمنان د ناست وي ته باید حمله ونه کړې. واقعا دغه درد دغه غم چې د کندوز پارچي کې راغی دا د افغانستان د هر بچي په زړه کې یو ژور قوتیې جوړ کړی دی او نه جبران کېدونکې خبره ده. یونام هم خپل راپور چې اخیستی دی دم خپل مسئولیت په دې شکل رفع کړ چې د افغان حکومت دغه حالت د کتنې وړ دی په دې نه حلېږي او افغان حکومت وویل مونږ به په درې ورځو کې تاسو دغه در کړو. هوا هغه وخته وګوره او دامن وګوره تقریبا میاشت قابو کېږي چې د دې غمیزو نه دا تیریږي. حکومت هم په دې کې پیل دی. حکومت باید د ولس خیال وساتي، د ژوندي خیال وساتي، د یو حیوان خیال وساتي. دا خو انسانان دي او بیا قرآن زده کوي بیا ماشومان. ولې افغان حکومت سلطاني صاحب نه ده توانېدلی چې د یوې میاشتې په تېرېدلو سره بیا هم د دغې پېښې په تړاو باندې پوره په دقیق ډول باندې تحقیقات راټول کړي او له رسنیو سره شریک کړي؟ یو دلیل خو دا دی چې د تعلیم وتربیې ضعف دی، د سوق ادارې د عدم هماهنګۍ پرابلم دی. دریمه خبره دا ده چې حکومت په یو پیچلي حالت کې قرار لري. یو جل نه دی، یوه جبهه نه ده. تعلیم و تربیه په نظام کې نشته. بیا تعلیم و تربیه کوي هغه یو دوه جمعې تعلیم و تربیه وکړي، بیا ټوپک په لاس کې ورکړی. په مختلفو جبهو کې د افغان سرتیري، افغان سربازان، افغان منصبین دا جنګیږي او د وینو سره لامبي. دا یو مشکل استخباراتي ګیمه د سیمې د استخباراتو جګړې ته داسې رنګ ورکړی دی چې دا جګړه یې زموږ جومات او ډیرې دغه ته راوست. د دې ورته مشکل دی چې په عملي شکله د تفکیک وکړي. دا هم یو پرابلم دی. ولس هم هم په داسې حالت چارایي کې ولاړ دی چې نه حکومت ته په زغرده خبره کولی شي او نه طالب او داعش ته کولی شي. دا یو بل پرابلم دی. نړیوال د خپلو استخباراتي ګیمونو د خاطره خپل ستراتیژیک اعماق لټوي. دا یو بل پرابلم دی. دغه ټول ته په کتو باندې حکومت د دې حالت نه عاجزه پرې دی چې حکومت ډېر په دې پنځلسو کالو کې یوه ورځ هم بېکاره نه شو چې ټولې جنازې دي ښخول دي او فاتحې دي او د وینو او د زخمیانو سمبالښت دی. دا هغه پرابلمونه دي چې زما او ستا په هېواد باندې تحمیل شوي دي. اردو هم همدغه اردو ده چې په عراق کې د پنځه هېوادونو په حساب ملکونو په عراق او په شام کې جګړه دغه تقریبا د څوم کال ته رارسېږي. ول د افغان او هغه هم پکې ستړي دي. خو افغانان او د افغان حکومت په دې پنځلسو کالو کې په هېواد چې کله ټوپک وي کارتوس یې نه وي چې کارتوس وي، بوټ یې نه وي چې بوټ وي، دغه نه وي هغه پرتلی نه وي که هغه وي، یو بل مشکل سره مخامخ وي. دا ټول هغه پرابلمونه دي چې زموږ هېواد ته د سیمې استخبارات دغه کړي دي، راډالۍ کړي دي. حکومت کې هغه ظرفیتونه نشته دی په نظام کې چې ښه سوق اداره وکړي، ښه مدیریت وکړي، کنټرول وکړي، د کشف او استخباراتي منابعو نه سالمه استفاده وکړي. او دلته داسې کسان هلته انډیوالان راولي هغه استخباراتي توګه عناصر چې په هغه د دښمن په سب کې دي هغه هم دوه مخه کار کوي. هغه کار کوي چې هغه په هلته چې کوم دښمن دی هغه ورته په ګوته کوي، ملي اهدافو ته نه تشریح کوي. دلته په حکومت کې هم پرابلم دی. دغه پرابلم د دې باعث کېږي چې مشکل راځي. د کندوز په دشتیارچي ولسوالۍ کې دغسې غم بوږنوونکې پېښه رامنځته کېږي او په دې کې عام وګړي وژلې کېږي. تر دې وړاندې هم په بېلابېلو ولایتونو کې په دغسې هوایي بریدونو کې د افغان ځواکونو لخوا عام خلک وژل شوي دي او که په دې کې طالبان وژل شوي هغه به ډېر په کمه اندازه باندې. ولې افغان حکومت زور نه رسېږي چې هغوی په ځمکني ډول باندې چانیز عملیات وکړي او وسلوال مخالفین له ماتې سره مخ کې هغوی شاتګ ته اړ کړي؟ او که چېرته بریدونه هم دغسې هوایي بریدونه کوي نو ولې هغې دغه لاره خپله کړې ده چې د عامو وګړو په قصه کې نه دی، د هغې په اړه باندې فکر نه کوي او بیا هم خپلو هوایي بریدونو ته دوام ورکوي؟ ستونزه چېرته ده؟ ستونزه د حکومت د اردو په تشخیص کې ده، د تعلیم تربیه پښتون په نشتون کې ده او د جګړې په پراخوالي کې ده. دا جګړه د یو فرد سره نه ده، دا د سیمې استخباراتو سره یو منظم جګړهییز حالت دی چې دا د افغانستان د اردو د ساحې نه ډېره جګه خبره ده. دلته د سیمې استخبارات د طالب په ادرس هم کار کوي، د داعش په ادرس هم کار کوي او په خپل ادرس هم کار کوي. دا یو منظم پلان شوی حالت دی، ګریډ ګیم دی. دا د افغانستان د اردو د ساحې نه جګه ده. دلته د امریکې د متحده ایالاتو او د ناتو د قوتونو نه چې په افغانستان کې حضور لري جدي خواهش کوم چې د افغانستان وسلوال پوځ داسې وروزي او دلته داسې امکانات ورکړي چې ستا حضور
دسوال لنده نشته بیغمه کینه آغای ما غوا کوا خودتا افغان وسلوال تا نور که چی داخت پلا برلاسه شه پجگ لاس و آزاد لاس بانه لو بارو که لکه آغای او تا به دی وطن که دو پاتی که دو کم چانس نپیدا که گی آغا مصر پتا گئی که دی امریکا و ناتون پتا گئی که دا دسیم استخبارات خو پل استراتیجیک آماغ والی دلتا دا هندوستان دا پاکستان جنگ دی دلتا دی ایران دا عربستان جنگ دی دلتا دی روسی دا امریکی جنگ دی دلتا دی چین دا امریکی جنگ دی دا دسی حالت دا چه دی حالت که دا افغان وسلوال فوز نشی کوله چه پارا خلاص بانی طول اهداف تر کتو که دکا هدفونا دا دیو دا تشکیل نا اضافه دی تخریبات اضافه دی و تخریبکار او پی سابقا و غل دا پولیس نا دیر مخ کده پدر ایساب بانی جب هایی جنگ مره رازی خیال که زان مرده که دا تیاته دا پا استخباراتی امکاناتو بانی که گی چه استخباراتی امکانات دا افغانستان دولت تور که دا جنگ تا دا پا ارتج اکی و آغای امکانات پا پشار تا بلا شار پا دغا شکل بانی تا ترسمی گی نو مشکل پا یو پا دغا دکی ده بل خمو دیریت نشتره همه هنگی نشتره سو خوی داره سالی ما نشتره او دا دی پا خاطر بانی چه دا وطن دا بحران نوزی د پای ته کې نه ګوري په دې نه ګوري چې دغه لوبه د دې لپاره جوړه شوې ده چې دا ګیم همدغه شان سردرګومه روان اوسېږي او د ماشوړې سره د افغان مستان د وسلوال پوځ نه مرګ دی د طالب نه مرګ دی د داعش نه مرګ دی یو لیونۍ او ناتعریف شوی جنګي حالت دی او دا حالت د افغانستان د ولسونو د رنځ د اوږدېدو دپاره دا یو سیګنال دی نور دې د افغانستان ولسونه نه امریکا کړی نه د طالب او داعش کړی او نه د پاکستان او هندوستان دا کار کوي او حکومت هم د یوې برنامې له مخې د ولس سره په تفاهم باندې هغه پلان او هغه نقشه را برابره کړي چې هم زما ځنګل مسئول شي هم یې معدن مسئول شي هم یې جومات او دیره او ښار او طبي او اقتصادي منابع او هم یې ولس د پلان شوو مرګونو څخه خلاص شي د دې دپاره یو پلان پکار دی یو سوچ پکار دی یو تدبیر پکار دی سارا ماښام کرا دو برج تاو کا هلته ملډی او دلته ملډی موږ د ویدي قصه قطن وانهورېدله شپه خانه کې بس ماتم کور کې ماتم جومات کې ماتم دیره کې ماتم دلته ډېر اپړه ډېر اپړه زه چې پوهېږم په طالبانو باندې په دې باندې زما نظر دا چې طالبه د خپلې وطن او وطندارانو د دفاع د خاطره د دې جګړې د برکاوي د خاطره د مذاکرې لاره ونیسه چې د دې بهرنیو د جګړې لپاره سوال او جواب پیدا نه شي په حکومت مې دا پیغام دی په حکومت کې یو موازي حکومت جوړ دی چې هغه نه د طالب سره جوړه غواړي او نه د ولس سره غواړي هغې په دې ګډوډۍ او غوبل کې ګټې دي مارشالي ده جنرالي ده وزارت ده مقام ده او دا ټول پنځه زره کسان دي هلته عام حکومت د سوال لاندې راوستی دی هم یې سیاست د سوال لاندې راوستی دی هم یې اقتصاد د سوال لاندې راوستی دی نو دواړو خاورو ته ستونزې دي مشکلات دي تبا په کې ملت شو او په ملت باندې دا آواز کومه چې ملت الله دې نه بخي الله پاک وایي زه اقام به تغیر نه ورکومه څو چې ځان به تغیر ور نه کړي نو په دې خاطر باندې الله د دې کلام مطابق ملت ته پکار ده چې هم د طالب ته د فشار او هم د سوال ځولۍ وغواړي او هم حکومت ته د فشار د سوال ځولۍ وغواړي چې ستاسو په مقامونو کې زما خواته به چي لاړل تبا برباد شومه وطن مې د سیاست او د اقتصاد په هغه ډیونو کې تاویږي را تاویږي دې ته د حل لاره برنامه پکار ده تاسو د بهر نه تنویلېږئ او دا وطن خو د خدای مخلوق دی دا وطن انسانان د خدای مخلوق دی د دې په سر باندې جفا او معامله کول دا یو ګناه ده. سلطاني صاحب د یوناما نیوکه همدا ده چې افغان حکومت په تېره یوه میاشت کې لا هم نه ده توانېدلی چې د کندوز د پیښې په تړاو باندې هغه ډول چې په کار وه دې تمه درلودله چې هغه دقیق معلومات به راټولوي او له رسنیو سره به یې شریکوي هغه څنګه شوي آیا په رښتیا ډول دغه پیښې هم د دقیق څېړنو ته لا هم وخت ته اړتیا لري او که نه او څه فکر کوئ چې افغان حکومت به د کندوز وروستۍ پیښه هغه ډول چې په کار د خلکو ته یې په اړه باندې پوره معلومات ورکړي ور به یې کړي او که نه اوس چې دغه کمې څرګندونې دوی کړي چې لا هم ډېر وخت ته اړتیا لري که دا خبرې د دوی غولوونکي دي د ولس حکومت ته په هغه سبا ته معلومه وه دغه ورځ باندې چې دا بمبار د کوه په هغه کې معلومه وه دا د خلکو نه دا درد میرئ او دا ورځ میرئ او وخت ته دیکه ورکړئ دا د حکومت غلطي ده دا اشتباه ده دا اصاوه ده ښه سیاست دا دی چې خپل ملت ته رښتیا ووایې زموږ په حکومت کې هم د رښتیا وو ادرس نشته دی او په طالبانو کې هم نشته دی په داعش کې هم نشته دی په سیمه استخباراتو په امریکې کې هم نشته دی همدغه رښتیا نه ویل
دا دروغ بادول دا تدا دا تباهی دا دا ظلم دے او دا نعلم دے او نسیست دے دا وجفا دا یوناما چکم رپورٹ ورکا دے دا رپورٹ دا تیق دے پزیر یا پو یوناما دا آواز کم چو یوناما دے دا خپل رپورٹ پتان کے دا دا حکمت تنویلون کے او سپورٹر ورگان دے دا دا حکمت تا اغا امکانات برابر کی ساک علی اطلسم وقال شروع کی گی چو یوناما دا ملگور ملتو یو استازی دا پیوات کے دتا بعد دس مشورہ ورکی چی دوالو کسان پاپا پوینو مولو کی مشورہ ورکی نظام دا ناسالیم حالت نا سالیم حالت تصال کوئی دارو کی مشورہ ورکی او تالیب عبدالا دبوتا مثال کراوری دا سول شورا کی دس کسان ناسی چی آغا فقط تنخواہ تا ناسی تنخواہ واخلی آغا سرم دا سوٹ نشتره او تمیلی یوناما حکومتم تمیلی تو یوناما نم دا آواز دے چی یوناما دی دا مندگری او نمائشی تشریفاتی حالت نا راوزی حکومت تا دی کرکی و باسی جتا چی پدا کا فرق ہو پدا کا میگوانا و پدا کا لیمیتون کی دو ولس دا آزادی دا پارا دا دیموکراسی دا بلکول دا خاطرہ پا وطن کی دا آمن دا راوستل دا خاطرہ یوناما پینزر دا سپار شلو کارو کے دوم نا برا اطلاعات را غسری او پا تشریفاتی حالت کے ناس دی دا مسئلہ دی دو ولس را گری کی او ولس دی دیتا وقت چی دا تالیب جان جان لا دا دائش دا جان جان لا دی سیمی دی استخبارتی جان جان تا خوا دا ناجو دا گیم نا او دا حکومت دا بیتفاوتی ندی اولی سرا یو پری میکانیزم بانی خبری بکی یو ادرس سرا پیدا کی تر تو دا تالیبان او دا حکومت پا ما بین که دا روح جولا وشی او دا وطن دا بوران میرا وزی ار ما خام اوار سار پا لزگون جنازی را زی تنکی تنکی ظلمی چه او مجستا دا بلا بلا تخبی او مر مطابق دے او در جون میں اس خوان در تک اندہ کرے او مور ان بیالی پلار ان بیالی مور ان بیالی کوادے کرے اگر بچین بیالی یو لیوانے حالت دے دا حالت نور وطن و وطنواز غبل یا نشی حکومت دیخ پل مسیح تا تغیر ورکی پالیسی غلط دا پالیسی تاگر دا او طالب تا میں مجھے طالبا مخصا بندگار نہیں دا دخدے مخلوق دے کریمہ میں شلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ارتے ویل جی پسل حد خیر دے پروردگار عالم انو دا جنجال دا را ختم کئی دا مذاکری لارا ان چی پروردگار مشوری تا غروان ورکڑے پیغمبر اسلام دا حدیبی پتنون کی آغا تاس بتا معلوم چی آغا تا دکوپار یو سخت پشار مو دا حد میں وگر وگر راو دا خپل حیوان او دا اسلام او دا انسانیت او دا مسلمان نگا چی بخاطر بانے دا غتمن لتظار گولی ام اللہ تو خدا آغا نا اوچت نہیں کرا نو حکمتم پل دے طالب هم پل دے داعش هم پل دے او امریکا خود پلو پلار دے او یوناما بنام داغا کم چورو را داغا حالت تراؤن لے داغا بی صبات و مزاد داغا حالت تراؤن لے داغا حکمت داغا دا ډول څرګندونې د ولس په وړاندې باندې غولوونکي دي یوناما چې کوم رپورټ اوس خپور شوی دی تر دې وړاندې د افغانستان د دفاع وزارت ویلي وو چې په دې برید کې عام خلک نه دي وژل شوي خو د رپورټ نه وروسته دوی هم منلې ده چې په برید کې د طالبانو د قمندانانو په ګډون باندې عام خلک هم وژل شوي دي تاسې په خپله باندې څه فکر کوئ د حکومت د دغه ډول څرګندونو پر اساس باندې چې هغې کوي د رسنیو د لارې دا په خپله باندې د ترګرو ډلو پر وړاندې دوی د ضعف نقطه نه ښیي زم بزرگ نقطان ده او حکومت هم پدی که پروردگار علم پولان ده بده نظام ده داغ ماشومان ده دیش که جمعه ده ده ولاس و ده گریوان وی او اغا طالبان چه ده امری ده کجواندی داغه ولاس و گریوان ببیده داغ ولست قتل اصلی عامل ده دوار خواهی دی که پو جمعه کم گیم که او ده طالبان ده ماشومان پتو بوگون پتو ده دونه که ده دوار پری دلیل دی ده جنگ ده پارا جبه تاریف شده ده جنگ ده پارا ده غا تاریف شده ده غا استراتیجی و تکتیک تاریف شده ده داغه ټول نرمون نه خلاف عمل دواړو کړی دی او دغه دواړو ته زه پیشنهاد کوم چې نور د وطن د ماشومانو ظلمو سپینګرو دغه ازار مه اخلئ سترګو اوښکې بله وچې کوي اوښکې ښیي نورې وینه به در چوي دي دغه حالت عام حکومت دپاره کپېړه ده عام د طالب او داعش دپاره تو به سبا سهار ما سره په کوم مذاکرې میشي ګنې خبرې به کوي د دې شلو لکو خلکو د تدوسې په د جهاد او د خلکو په شوروي راغی شوروي هغه سره د منډېوالي شروع کړل ده او دا د دیوس جواب دا حکومت وی او که طالبا او که دای خطبه وی راشد مذاکرې میشتا کینا من نور مبوګنوا ار ماقام یریګو سو د ورځې یریګو سړک کې یریګو جماعت کې یریګو د ترکارې پاکستان کې یریګو دا یې د دې ولسونو دا خپل یو عقل عمل لري
در طالب پاره می دو دخ رو یو پیغام دی دایش تم دی حکومت تم دی حکومت دی پالیسی که تغییر را وڑی دو ونسون او دو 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 حکومت پا آبین که پاسله در آکمه کی کار ده لکار تا اتماری ساو که دارا پالیسی و در بدل دو اسپیکر و داکتر سا و گلا پلاو دو اجرایه رئیس ده دنیا پا کم قرن کرده ویشتم قرن کرده بخری مریض تروان ده او تو پا تسکیره با میاخته دیتا حکومت وی دیتا پاچایی وی دیتا نظام وی دا دنو حکومت ده او دا دنو حکومت دی اولس واوری چی اولسا ستا پسر روب دیم ورک بیرف دی نو مانا ولا بچه دی اخپل ورک پولیس و ملی اوتر دی ورک او دیتون سرسرا دا دا ناخوال چکی کی دا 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 حکومت کی موازی حکومت ده چی دی وطن بانی جنگ تحمل کرده او دا طالب پا ادرس دا پنجاب بل ادرس ده چی دا طالب پنیم بانی دی وطن کی نایلان شو جنگ را غیده پا دوار بانده دا واس کما چی دا دا اللہ پاک مالک یومی دین ده پختنه کئی او پا ولسا واس کما چی اس امری بدبخت ولسا بدبخت ولسا بدبخت ولسا اس امری خوب کی ریگی سرک کی ریگی جماعت کی ریگی بازار کی ریگی دیوی ملی برنامه نمخی دوار دا پا مختر پیر ورکا او دا دی حیوان واقع سلطانی سرطاسی دا افغان حکمت دا پالیسی و دا بدلی دو یادوان وکل دا ورستی پختنه پا تو کراتوی وی افغان حکمت پا زلون زلون دا غصی بار بار بریدون کردی دا ما شمانو پا گرون مرمن وجلی دی زوانان وجلی دی مشران وجلی دی پا دا غد طولنی پا بیلا بیلو و ولیتونو که افغان حکمت کولشی چی پا دا شانت پا لانده دا بریدون سر دا غروان جاگر وگتی و ترگرو تماتی ورکلی که دا سی رنگ ورکلی بلی حکمتی شی حکومتی پدیشی چې حکومت سره امکانات دی حکومت سره سیاست دی حکومت سره اقتصاد دی حکومت سره ذخایر دی حکومت سره بانکونه دی حکومت د ولس سره رابطه را جوړه کړي ولس سره د خپل مزی را کم کړي ولس دې غېږ کې ونیسي ملک دې په کلي کې ملا دې په جومات کې معلم دې په مکتب کې دا په غېږ کې را ونیسي خو را ونیسي کار د اهل کار ته وسپاري د فسادګرو رشوتګرو د غلو او ناقانونو کسانو مخه دې ونیسي د جزا کور دې په تطبیق کې بیا د حکومته دا توان پیدا کېږي چې ولس یې تر شا ودرېږي حکومت هغه کار نه کوي او طالب د خپلې دغه د جګړې د اوږدېدو په خاطر باندې د ځمکې لاندې دغه دره شروع کړې ده ځمکه لاندې طالب نیول ده په سر حکومت نیول ده دا مخلوق کې ګرځي را ګرځي په یېره او په دغه کې دی دواړو باندې مې غږ دی چې تم د خدای نه وېرېږه او دا تم د خدای نه وېرېږي نور دغه ماشومانو او دغه تنکو ماشومانو دغه تورسرو دغه میندو دغه سپینګرو دغه رواني لیوانتیا دی نوره نزا پکی پا آر کور دی دو خبری که درما جنگ دی ور جنگ دی دا خود یو رو جنگ ملے کرن دا خود لکونو یو دو کورونو کانو دی جگره دی پا افغانستان من تحمیل دی دا یاما دو وقت نای ولی تد دی دا پوری دا ولی دا دی غلط سیاستونو نو پا ایلا ایلا من دی جی تالیب هم دی سیم دی استخبارات دا زنجیر مات کی او حیوات تا دی یو پیغام ور کی حکومت هم دا آواز کوم چې ځان دغه غلامۍ زنجیر نه خلاص کړه امریکې ته هم خطکشي وکړه ناټو ته هم وکړه چې ورا دا یو مستقل هیواد دی د مذاکرې میدان برابر کړه که نه چې په کومه لار کې راغلی ما ترویل کړم ته ما ته څلور نیم میلیارده ډالر راکړې څه شي راکړې زما وطن لا راکړې کنه چې باروت پرې روانه او پرې مړه او پرې مړه نور ما تر څوله وکړې په پنځه اتلس کالو کې درې سوه امریکایان مړي دي او زه په دلته پنځه لکه مړې یم لاندې باندې نو د دې ته د قضاوت خو ته وکړه وروره ته د امریکای جنگ ما کو تر اوله به کریم تا کړل هغه د امران سره سوچ کی ولی یی دی حکومت ته و جوړورا دا ګیم به نور ختم کا په ما لاندې مکو ستا ستا په دې په شو کې ته ته وایي اصلا نو اراده نشته دی مدیریت نشته دی سپیشل ټی نشته دی مين نشته دی او د دې څخه د خدای عذاب په نازل د سیاسي چارو شنون کې خاغله محمد انور سلطانی سره تاسو ډیره مننه چې خبرونه تر راغله سلطان تعالی مننه خدای دې خوشاله دا وطن کې په ما ګرام نه دا وطن دا اوس نه د طالب مم دښمن شو حکومت هم دښمن شو امریکا خو زه هم دغه ټولې دښمنۍ ونم منم چې د دا ولس مې د غوبل نه راخلاص شي ولس مې په آرامه شپه وکړي زه خو ته وکړې هیواد نه یمه که نه زه د دنیا ستر هیواد یم دنیا بام دی زما اوبه بل خواته روانې دي ځنګل لرم ستا غونډه ښایسته د ګلابي زبي لرم ذخایر لرم مشرتوب نه لرم مشرتوب دغه حالت دی که یو مشر پیدا شي په څنګ کښې نه دا د پیرانو بچي راتاویږي او غوبل را شروع کوي جنګل شروع کوي هیله مند یم چې د راتلونکي ښه پارلمان دپاره د ښې حکومتدارۍ په هیله چې هم د طالبانو سره د مذاکرې زمینه برابره کړي او د تشریفاتي سوله ییزه ډلې ختم شي په دغه هیله باندې دا ستا او خپله وینا ختموم خوشحاله اوسېږي ډېره مننه الله دې خوښ کړه د شرق تلویزیون محترم لیدونکو دا خبری پروگرام پر همدې ځای پای ته ورسېده تر بیا ښې چاري